چې دا چرته فنکار خو نو فلمونو کې خو کار نو کړی وی نه په ډرامو کې خو کار نو کړی وی نه نو هغه خزوی خو ډیر ایکشن سره هغه د شازیب نقل کولو باوجود د دې چې هغه په حق رسیدلی و یعنی دا دومره مطمئن و چې څوک زما خیال د چرګوړي زویم مړ کی چرګوړی نه دی چې چرګوړی مو وژنی خدای شته هغه هم د بل مالک د کور نه یریږي چې دا را پسې را ونه وځي دی مطمئن و دې باندې پوه نه شوم اوسه پورې زه د دې کیس په مکمل معلومات باندې زه اوسه پورې ونه رسېدم چې دکاندار هم مطمئنه پولیس هم مطمئن بازار صدر د سنه خبر نه دکانداران د سنه خبر نه دا لک راغې دا ګورې دا هغه الفاظ دي کوم چې دی په میډیا باندې ورکړي دي او پلار یې د هغه نوید پلار نن ډېرې چغې والي چې تاسو میډیا والا زه میډیا والا نه یم زه سوشل میډیا اکټیوسټ یم الحمدلله یو ریټایرډ آفیسر یم زه د ظالم خلاف هر وخت کې ودرېدلی یم او د مظلوم مرګرستیا مې کړله زه دا ویل غواړم چې دا ماشوم چې کوم وخت دی دکان ته وختو او ډرون یې وکتو او بیا یې پې تمانچه راویستله او دې سړی رامنډه کړه نو مطلب دا دی چې شازیب غلو ډکیتو هغې دا ډرون وړو ایک نمبر کم سړی چې ډرون وړي او غلا کوي هغه به منډه وی نه که دکاندار زه دکاندار ویرېدو نو دکاندار له د یېرې تاویز په بل ځای کې پروت وتلو او که نه دا د پوړونه لاندې را کوز شوی وی او مخامخ پلار ودرېدلی او دا کم پلار سره چې ما وختي خبرې وکړلې هغه ودرېدلی دی نو هغه ته دا نه شي ویلی چې بابا ما باندې بډه سړی تومانچه راویستله لاندې د سرو زرو دکانونه دي ورسره د صدر صاحب دکان دی ورسره نور دکانونه دي او په کوم ځای کې چې زه نن ورغلی وم نو هغلته د یعنی زه په دې پوه نه شوم چې شازیب غلو او که دا دکاندار غلو دا یو نمبر شوه دا وننی دا رانغې بیا زما دا عقل کار نه کوي چې زه تاسو ته یو خبره وکړم چې دا ماشوم لاړو غلو دې پلار ته ما وویل چې ستا څومره عمر دی بیل اووه پنځوس کاله نو سر دوه شپېته درې شپېته زما عمر دی ما په درې شپېته کاله عمر کې او هغه نه مې هم تپوس کو د نوید د پلار نه چې ستا په اووه پنځوس کاله کې چېرته داسې یو تاریخي کار راته وښیه چې یو غل غلا کوي او هغه نیولی کیږي او هغه منډه والي او هغه بیا راغلی دا هم چېرته نه ده شوی زما خیال تاریخ کې نه ده شوی دی بیا راغلی دی بیا زه تاسو ته یو شی زه خاص نوټس والم چې روپۍ وال میکونونه ډېرې غلطیان هم کیږي او ډېرې ویډیوګانې ډیلیټ کوي هم د دې د پلار الفاظ دا دي چې دا شپږ میاشتې مخکې هم راغلی و آن ریکارډ دا که تاسو وایه دا ویډیو به زه تاسو ته وښیم دا د دې پلار ویل دي چې دا شپږ میاشتې مخکې هم راغلی و اوس ما ته دا ووایه دا ماشوم شهید چا کو دا چا مجبوره کو چې دې پانسی واچوله دا معما خو حل شوه چې پانسی اچولی شوې ده ماشوم اچول ده ماشوم کم داسې کار کړی و چې هغه ځان ته پانسی اچوله یو نمبر د هغې لاس والی شوي د هغې خپې والی شوي دکاندار نه مې تپوس کو چې دا تاسو والی دی نه بازار خلکو والی دی نه آیا پولیس سره دا اختیار و چې دا یې وهلو د دې لاسونه ماتول دې سره تمانچه نه که دې سره بم هم نیولی شوی وی که نه دا صرف او صرف حوالات کې ساتل غواړ د هغې لاس ماتو د هغې وجود ماتو د هغې فوټیجز راغلي دي ټولې دنیا ته ښکاره شوي دي زما کمزورې رایې مطابق دا ده چې دې کې سراسري پولیس ملوث دی دکاندار یا بازار صدر زه نن دا ویم که د بازار د صدر یا د بازار د دکاندارانو پولیس د یېرې د وجې نه چې دوی به جلوس وباسي او دا نور خلک به تباه کیږي نو بیا زه څېړو کې دکاندارانو حکومت دي کی او یا خو دا آلریډي پولیس سټیټ دی پولیس دا زه بار بار دا چغې وام چې د غل انکوائری غل کولی شي زه لاهور کې یو کیس ته لاړم او ما اے ڈی اے جی ته وویلې مې دا ایس پی چې دی دا غل دی نو هغه ډېره ښایسته ولیکله په هغه باندې ریمارکس چې د دې انکوائری دی ایس پی وکړي دا ان ریکارډ ده دا مې آی جی پی پنجاب ته ویل دي نو ایس پی به د ایس پی انکوائری کوي پولیس به د پولیس انکوائری کوي ما ته دې
پاکستان په تاریخ کې د سیو خلیشي چې یو پولیس والا د بل پولیس والا متعلق بد لیکلی دی خو پیټی بندي دی خو همیشه امدا شی لیکي ول نه د دې پولیس روایت ول مونږ نه بدلو ترسو پورې بدا شاه زیبان راضی او قتل کیږي وا ترسو پورې دا یو شاه زیب نه دی دا د دې زویو لاړو د دې تکلیف نه تاسو چې کم ما وګورئ لګیا والله بالله که تاسو ته احساس شته بس مړو ماشومو الله دې وبخي درېمه وشوه څلوېښتي وشوه هغه نه پس ته به خلکو نه ټول نه به هیر شي د دې د دې د مور او د دې د خاندان نه به دغه یو یو قدم نه هیریږي خو زما پیسه او ستا پیسه او د پولیس والا پیسه د پولیس والا خو بچی نه یي که نه که د کله پولیس والا بچی وی او هغو دا سوچ کوله چې ما نه پس ته به زما بچو سره داسې کیږي نو کله به هم پولیس دا حرکت نه کولی چونکہ اعلی افسران سی ایس پی افسرس د دیو راتک سره مونږ دا ویل چې یاره معاشرے کې با ریفارمز راشی پولیس ریفارمز برا ولی سه پروگرام شروع کی خو ما ته صدر ښکاره شو اوس زه د شاه زیب والد صاحب نه تپوس کوم چې تاسو کم داسې شی لیدلی شاه زیب کې چې شاه زیب متعلق دا خبرې کیږي چې هغه سره تمانچه وه او بے لائسنس وا وسرا او کہ لائسنس دار وا وسرا او اگر آ گئے اوپر دکان نہ ہو تو تس چرتا شاہ زیب سر تمن چلی دل اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹولو نمک کے جان صاحب سے تاسو دل تک رات لا او من تاسو ته هر کله وای ډیره مننه تاسو چې څنګه سوال کو شاہ زیب په بارا کې او تباچې په بارا کې بالکل دا ز نه پی کوم شاہ زیب خو ته ماچا را خسته او نه زمون په کوټه ماچا او نه زم په نوم باندې چرته لایسنس تا دی او بالکل د تماچا چرته زندگی شاہ زیب سی یو حرکت نه کړی او نه داسې کیسه زمون شته دی نشته روغ دی بالکل 100% د شاہ زیب متعلق تاسو والد یی لکه چې پرده پہ نه اچھے او تا ته داسې سارا کات ښکاری چې یاره دې غلطه سوسایټی کې کېناستو یا غلط علاقانو سره کېناستو داسې سشته شاہ زیب یو دومره نیک انسان و چې زه په قسم سره دا خبره کوم چې بالکل به ټول محله کې ماسکار نه دی زه شاہ زیب زبر خبره کوم چې شاہ زیب باندې زما دومره بروسه وه چې ما هغه سره بالکل د حساب هم نه کولو چې تا څوم بالکل په شاہ زیب یو سیز کار غلط کار پکې نو نه یې داسې غلط کار کوله هغه چرته نه د کور نه بهر شپه کوله هغه نه چرته بس صرف د سکول او د جومات او د کور په دغه پورو محمود محدود علاقو بالکل شاہ زیب اوسه پورې چرته مونږ ته داسې په کلي نه چرته چا راته نه دی ویلي په ګوانډ کې مونږ ته چا نه دی ویلي چې شاہ زیب غلط کار کړی دی زه حیران دې خبرې ته یم چې شاہ زیب په علاقه کې او کمال خبره دادا زه ډیر ښه پکېږم اکثر پولیس ډپارټمنټ ما ته وایي ته پولیس ډپارټمنټ پسې خبرې کوې زه پولیس ډپارټمنټ پسې خبرې نه کوم زه پولیس کې دننه هغه تورې میخې هغه څخه خنزیرانو پسې خبرې کوم چې هغه صحیح پاک پولیس والا هم تباه او برباد کړه کم چې خواهش لري چې مونږ د پاکستان خدمت وکړو د عوامو خدمت وکړو په دې شوق راغلی چې د پولیس کارنامې بدلې کړو خو نن افسوس دا دی چې پلار یې دا وایي نو پلار یې که دا وایي نو پولیس انکوایري چرته ده دا د پولیس حق دی چې هغه لاړ شي را شي او دې علاقه کې د دې ماشوم متعلق معلوماتو کې چې دې ماشوم څه کول ما د یو ویډیو کې یو داسې لیدلي چې هغه وایي خلک دا وایي خلک دا وایي حالانکه هغې مالک هېڅ خبر څوک نه داغلی دا رویوال میکونو خپل چمک نمک دپاره خلق دا وای هیڅ چا نه دی لیدلی ما ته څوک ویډیو وښایي زم راغلیم دلته ما ته یې څوک ویډیو وښایي چې چا ویری چې دا ماشوم داسې و هغه خلکو خپل کار وکړو خو اوس زه چې کوم ځیله راغلی یم زما تلخ سوالات د هغه په پلارم او په دې باندې دي دا راته وایي خیال اکبر صاحب تاسو بالکل صحیح ارس صحیح دي تاسو د پولیس نه دا تپوس کړی دی چیر زما زوی اوالو چا سر چا سورے کو او کما غلا سی چی مالی درے دے اگا فوٹی جز دی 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 خا چی دے دیش چا زیب دی نو تا سو دا پولیس نا تا پوس نا دیکھ کرے چی تا دا دکاندار نا معلوماتو کچی دا لاس چا مات کرے دے والا دا تغمی پی چا ودر ول دی یو نمبر تا سو ولی دا پولیس تا دا شے او کنا ما زد زاتی زمان شا زیب زوی دے
نه می خپلوان دی تاسو سره زما پیرې ملاقات دی خو ما دا چې سم دی دا زما بچی دی د پاکستان هر بچی زما بچی دی د پښتون هر بچی زما بچی دی زما زړه دردیږي او دا خلک دا پښتانه چې په ما یقین کوي هغې وجه صرف او صرف دا ده چې هغه الله ښه پوهېږي زما خو څه خبرې چې زه کوم داسې هغه ګڼ کاپان هم کوي مونږ هغو کې څه فرق نه پاتې کیږي خو مینه آخر مینه یې هغه صفا ظاهرېږي تاسو د پولیس متعلق تاسو پولیس ته دا نه ویلې چې زما دا زوی آخر چا وویلو ما چې نن د دوکاندار نه تپوس وکړو زما ویډیو ته تاسو نه مخکې زه هغه دوکاندار له تللی وم هغه نه ما سوالونه جوابونه وکړه هغه تختېدو باندې شو هغې ټوله ملبه په پولیسو اچوله هغه دا وایي چې د پولیس نه تپوس وکړه پولیس نه تپوس آیا د پولیس دې کې څه ملي بغت او د دوکاندارانو یا یو تلخ سوال دی که زه ځکه وغواړم ستاسو څه داسې دشمني یا داسې څه شی شته شاته چې دوی سره سره لیټې دي بالکل هم داسې مونږ داسې نه چا سره زیات ذاتیات یا زیاتې یا دشمني شته دی چې شازیب سره هغه تعلق ساتي شازیب یو ماشوم هلک و دی دیارلسو نه هم کم و هغه مونږ وکتله سرټیفیکیټ ما خو به زیات ښیلو خو هغه دېنه هم کم دی بالکل داسې سیستم او داسې دشمني زمونږ نشته چې هغه شازیب سره تعلق ساتي او یا زمونږ پورې تړلی وي بیا چې دام نشته او دام نشته نو د دې شاته کم داسې لاس و تفرقه اچول افریدی قوم بړکاول بل زه د افریدی قوم نه یو سوال کوم ایم این اے صاحب ته وایم سینیټر صاحب ته وایم ایم پی اے صاحب ته وایم او د افریدو اته قومو ته دا وایم چې دا شی چې دی دې له سیاسي رنګ مه ورکوئ دې له د پیج رنګ مه ورکوئ دین پی ٹی آئی سینیٹر ہر قبائلی ملک دے دا سوچو کی چی دا زما بچے ہو پا دے زرے دے لاس کی دی دلتا او دا دیو چی دا زما بچے ہو او دا دے زتا پوس کوم زدانویم چی تاسو خلق مڑکی زدانویم چی دا خلقو نا سرمن کو زکی زدانویم چی سنگا دیو ابل اور اس پا باڑکی ہو کمزی کی ما یو ویڈیو کاتا آگا کی دیو ویل زما زوی خلاڑو خو زه د نورو شازیبانو نور شازیب قتل نشي نو هغه دپاره څه د باب دپاره دې خبره کوله نن زه دا وایم چې اے ملکانانو اے ایم پی ایز اے ایم این ایز تاسو په خپلو کې الله قرآن ته وګورئ یو ځای شئ یو بل پسې فضولیات خبرې حل راوباسئ دی شي شازیب قاتل راوباسئ پولیس دی هم که دکانداران دي هم زوس د دیو ریلیټیو دی هغه سره خبر وکم ستاسو جنو مظفر جی مظفر خان مظفر خان تاسو د پولیس انویسټیګیشن سره معاملات شو دا غی نظر کې تاسو سمځي پورې ورسې دی پولیس سوي دکانداران سوي د دې متعلق تاسو مال سم معلومات را کولې شي اول خو تاسو ته زده دی تاسو د دې نه تاسو کړو دا غی به ځواب درکم چې آیا موږ د پولیس نه د دې خبرې تاسو کړی یا نه چې دا شازیب په جسم باندې دا زخمونو نشانونه دا پولیس والا وهلې دی یا دکاندارانو مونږ زه د پولیس نه تپوس څنګه وکړم پولیس ته خو هغه ورځ باندې هم مونږ چې تر 7:30 پورې فریادونه او منتونه وکړل هغې زمونږ اف آی آر کدرې نه درج کولو نو زه چا ته لاړ شم چې زه ته دا تپوس وکړم چې زما دا بچی دومره سخت چا ټارچر کړی دی دومره سخت چا زخمی کړی دی اول خو دا دویمه دا چې د پوسټ مارټم رپورټ نن راغلو جوډیشل انکوائری کمیشن شروع دی مونږ ته هم دې سیزنو په انتظار یو زه کله هم د پولیس ډپارټمنټ په انکوائری باندې کله هم بھروسه نه ساتم او نه په الفاظو باندې بھروسه ساتم ځکه چې دې کې څنګه چې تا خبره راځم دا خبره ریپیټ کړم پولیس کې ټول دګینه دي نو ټول ډګر دي خو سریت د غونډګر دونه او د غلو نه او د بشرم نه ډک دی دوی زمونږ د قوم د مشرانو سره هم دا کمیټمنټ کړی و د دوی چې کوم اعلی افسر دي هغې کې زمونږ ایم این ای صاحب ایم پی اے او د قوم مشران هم موجود وو هغوی کې د قوم مشرانو د پولیس ډپارټمنټ نه دا غوښتنه وکړه چې تاسو دا انکوائری د پولیس انکوائری په پولیس باندې مه کوئ بلکې کرائم برانچ ته یې حواله کوي او ایٹ دا سپاٹ او لیکل هم ما سره دي دوی فوراً خبره منظوره کړه چې ټیک ته موږ به چور کې انویسټیګیشن چور کرے نو زه د دې خبرو د پولیس ډپارټمنټ نه خو لږ زما 1% هم توقع نشته دی چې دوی به انصاف وکړلی شي دلته پاتې کیږي خبره د جوډیشل انکوائری کمیشن زما هم هغې ته سترګې دي او د عوامو هم هغې ته سترګې دي او زما تقریبا روزانه د هغې سره ملاقات کیږي او موږ یې په انتظار یو چې تاسو به څه کوئ جوډیشل انکوائری کمیشن تاسو به څه کوئ
ڈیفینیٹلی دلتا مجرمان چې کم دی دوه خلک دي، یا خو پولیس والا دي او یا دکانداران دي او یا دواړه دي یا دواړه دي. تاسو وختي د دشمنی خبره وکړه، دا کیس د دشمنی سره هیڅ قسمه تعلق په دې نشته دی چې چونکې ماشوم خپلې مرۍ ته خپله پړی اچولی دی. خو دا ماشوم چې حشاش بشاش د دې هسټري ماته معلومه ده، دې حد چا راوستو؟ په دې دوو گھنٹو کې داسې سحر عمل د داسې روشو چې هغه دومره مجبوره شو چې هغه خپلې مرۍ ته خپله باندې پړی اچوي. ګورئ دا خبره په الفاظو کې خو ډېره اسانه ده، خو تاسو په خپل کور کې لږه ټرائی وکړئ، مرۍ کې پړه واچوئ، لږ غونده کې زور ورته ورکړئ، تاسو ته پته ولګېږي چې دا لکه څومره مشکل ترین کار دی. د دوی دا شازیب چې کوم دی، دا د 14 سال محنت دی، دا د یو ورځې ماشوم نه، د 14 سال محنت دی. او هر هغه څوک چې لکه په پلنې ورځ باندې په دوی باندې یو قسمه حملې وشوې چې شازیب کافر دی، د شازیب پلار ته دا کول پکارو، د شازیب مور ته دا کول پکارو، افریدیانو داسې کړي دي. زه وایم چې لکه ډېر بشرمه دي دا خلک چې په یو کور باندې قیامت راټیټ وي، او تاسو بجای دی چې د دې کور سره تاسو ورسره همدردي وکړئ، همدردی تاسو څه کوئ چې بلکې په هغې باندې دوی سختې سختې حملې وکړي. نو دې کې ډیفینیټلی مجرمان پکې شته دی. زه د جوډیشل انکوائری کمیشن په انتظار یم، زه د دې انصاف ته ګورم چې دوی ماته مونږ شور شرابه نه ده کړې، یعنی مونږ چاته نقصان کړ نه، مونږ د چا ګریوان ته لاس اچولی دی، خو زه د دوی د جواب په انتظار یم. دوی دا د دوی ذمېداري ده چې ماته زما مجرم ښکاره کړي چې د شازیب قاتل څوک دی، یا پولیس والا، یا دکانداران، او یا دواړه. نو تر اوسه پورې جوډیشل انکوائری کمیشن لا کمپلیټ شوی نه دی. اللہ دیو کی چیزیں کمپلیٹ شی، اور اللہ دیو کی جدوی انصاف ہوگی، خو ماتے لکا مشکل رات اخکار رکھی گی. اور صرف یہ خبر ہے کہ اضافی کول واڑم پولیس اعلی افسران وہی کہنا چاہیے، دوی نہ صرف لاپرواہی وشوا پدی خبر ماتے دیر زیادہ تکلیف ملاوے گی. لاپرواہی نہ دا اصل کی قتل دے، دا پولیس دا اس چو دا یو لاپرواہی دا وجہ نہ زما بچے مر شوے دے. او دو ورځې وړاندې چې کله موږ عدالت کې پیشی وا، موږ خپل وکالتنامه جمع کوله، نو د جج صاحب دا کمیټمنٹ سټیټمنٹ دی باندې پورا 5 سال قید دی. نو عام عوام تم زدا خبر کول غواړم چې تاسو دا مه وایئ چې اس چو لاپرواہی کړی ده، لاپرواہی نه ده کړی، بلکې د چا بچی وجلی دی. او د گورنمنٹ آف پاکستان چې کوم قانون دی، د هغې مطابق په دې اس چو باندې صرف په دې یو خبره باندې پوره 5 سال قید دی. دا اوس به زه تاسو ته لنډه داسې یو خبر وکم چې یو خو د دکاندارانو زه کلی عام ویم، زما یره چې ده کنه هغه صرف د الله د ذات نه ده. زه کولاو خبره کوم چې دکاندارانو هم کونډه گردی راغشتې ده، ونیشه ماشوم تمانچه وسره کېده، پلار یې وایي لایسنس نه ما سره شته نه تمانچه پیژنم، ایس ایچ او وایي دا بیان رو باسا شازیب د قبر نه رو باسا چې هغه دې پلار ته وایي پلار را تمانچه ستا ده. ایس ایچ او صاحب، اے ڈی ایس پی صاحب، اے آئی جی پی صاحب، تا سره په ایف آئی آر کې یا د پولیس رپورٹ کې دا ده چې شازیب وایي چې دا تمانچه زما د پلار ده او لایسنس یافته ده. یو نمبر اوس صرف دومره وکړه ایس ایچ او صاحب تانې نه بار روزا، آئی جی پی صاحب دا شازیب قبر للته ورکا، او شازیب را پاسوا چې شازیب دا ووایي چې دا تمانچه زما د پلار. تاسو خو هغه غلی کو، تاسو خو د هغې وجودی ختم کو. اوس خو که تاسو دا ووایه چې شازیب ماته کنزل کړ دی، شازیب سره ایټم بم و، شازیب ثابت خار لزولو، شازیب فوج ته کنزل کړ دی، شازیب پلان ټول په شازیب باندې بالکل درست ثابتېږي. ولې چې هغه د خاورو نان دی، دا د خاورې د پاسه منافقان چې کم دي، دا دکانداران هغه پلار یې بې غیرته خبرې ته نه دی جوړ. د 2 روپۍ میک لا چا چې د شازیب بې عزتي کوله، د چا ستاسو اپیلیانو ستاسو یې مینه، هغه بخي زنیم خور پلاری بخی که نبخی. ولی زما له شرم راځي، اوسم درته زه تاسو ته وایم، ما له شرم راځي د انټرویو اغشتو کې په دې چې د دوی په زخمونو باندې مرچکی دوړول دي. زما حق د دعاو، زه دعا له راغلی وم، خو چونکې څه دوستانو ما ته وویلې، ما وویل زه نه کوم، لایف نه کوم، نیس پروګرام نه کوم. مونږ دومره بې حسه شو، مونږ دومره بې غیرته شو چې یو پیج د خاطره، یو د لایکس د خاطره، د بل خاندان پاید تکمیل ته رسو عزت بې عزته کول. هغه ماشوم کفن هغه ته نه اچولی شوی، او مونږه د هغه نه څه جوړ کړله. زه خو اول آی جی پی پولیس ته ویم چې د خیبر پختونخوا پولیس یو مثالی پولیس ګڼلی کېږي لګیا دی. ما ته خو پکې څه ښکاره نه شو، ما ته خو هېڅ ښکاره نه شو. یو شازیب نه شو، دین مخکې څومره جنکو سره ریپو شو، چا ته سزا ملاو شوه؟ افسوس
او زه بیا به ام چې افسوس د دیو غلی کېده د دیو مجبوری د دې غلی کېده د دې مجبوری د افریدی قوم غلی کېده د افریدی قوم مجبوری افریدی قوم هم خپکه گئیم زه ټولو ته ویم تاسو هغه افریدی نه کم افریدی چې مالی دیو زه دا نه یم پاکستان وران کوي زه دا نه یم تاسو روډونه بلاک کوي زه دا نه ویم چې تاسو راشئ او ګاډي وسیزئ زه دا نه یم تاسو د حکومت خلاف یو قدم اوچت کوي کم از کم افریدی قوم ته پکار دا ده چې دې سره خو ملاتړ وکوئ که نه دې کې سیاست ستاسو دی د الله په ذات قسمی زه په ذات خود ملیزی یم د دیر یم پیدایش مې د پیښور مې دی اوسیږم پیښور کې پنځه کاله مې لاهور کې وشو او پنځه کاله لاهور کې د پښتون د خدمت دپاره جنګیږم لګیا یم نو که زه جنګېدی شم د پښتون دپاره نو زما خو ستاسو قوم هم نه دی او زه چې دا څه قوم لګیا یم افریدی قوم ګوري لګیا دی افریدی قوم په ما باندې فخر کوي لګیا دی زه نه خرڅېږم او نه مې سر ټیټېږي دا سر هم هغه ته ټیټېږي او خرڅولو قیمت چې کوم دی زما هغه به هغه لګوي انسان یې نشي لګولی دغه یو التجا کوم آی جی پی صاحب مهربانیو که دا لاس درته نیسم نورو ماشومان خو لاړه لاړه بې وسه و بې دسه و دا غریب هم بې دسه دی دا هم بې عصري دي دا خلک وخیا پکې لږ دا وخیا دا ټول داسې را شروع شه داسې شیان را شروع شه داسې وخیا دا دا ماشومان وګوره دا شاهزیبان دي دا ټول وخیا بچیا پکې دا ټول شاهزیبان دي داسې لاړ شه داسې لاړ شه ټول وخیا دا ټول شاهزیب دي دا ماشومان وګوره آی جی پی صاحب دا به یو یو ماشوم قتل کیږي د پولیس او د دکاندارانو او د ظالمانو د لاسه او بیا به الزام راځي او دا به ویلی کیږي چې دې سره توپ وا دې سره کلاشنکوف دا خو د الله ډیر لوی شکر دی چې د هغې ټیچر څه ویل دي د هغې استادانو څه ویل دي د هغې علاقه څه وی نن سومه ورځ ده او دا وګوره دا خلک ودرېدل دي راځي کینی دواګانې کوي او ځي موږ به له چا چا دواګانو له ځو د دې زه بڼانګې نه ولم زه چغې نه وهم زه صرف او صرف افریدی قوم ته دا ویم چې ما ته زما دوست دی ولی خان افریدی هغه ما ته د کسان هم ویډیو اخوا دیخوا هم ویډیو ستا سیکورټي دپاره ما ویل زما سیکورټي زما د الله ذات دی زه د افریدی قوم نه د ایش سیکورټي د ایش ته منه لرم زه افریدی قوم ته ویم چې یو ځای شئ که نه بیلیږئ کوم وخت چې ستاسو قومي مسله راځي ستاسو د افریدی مسله راځي هغه وخت ټولې پارټیانې یو سیټ ته کوئ که ستاسو اختلافات دشمنی می پارټیانو په سر باندې دسې مسائل کم چې د شازیب دی دا ګل بچی و ایم این اے صاحب دا ګل بچی و سینیټر صاحب دا ګل بچی او ایم پی اے صاحب چې د هرې پارټیانه ته زما د یو پارټیا سره هم تعلق نشته تاسو ټولې پارټیانې